سویدن په سویدن کې مسافر وړونکي وسو څلور او جت الوتکې ښه هوټل جوړ کړ. د الوتکې په دریو برخو باندې ویشل شوې ده چې بیا یې هر برخه مختلفه قیمتونه لري. د پیلوټ کابین چې د هوایي ډګر ټولې برخې په واضح ډول سره تریخکاري او پراخ د خوب تختونه پکې پراته دي، $440 امریکایي ډالره قیمت لري. بیا د الوتکې په منځ کې د خوب خونې $950 او د الوتکې په تل کې د انجینرانو برخه د یوې شپې لپاره فقط $180 امریکایي ډالره ده. په مجموعي ډول سره په دې الوتکه کې 3 خونې او 8 د خوب تختونه موجود دي. د دې هوټل خاوند وایي چې نوموړي هوټل ته د کال د 100,000 په شاوخوا کې خلک راځي او د هوایي ډګر د الوتکو د کیناستلو او د جګېدلو څخه خوند اخلي. جنوبي کوریا. د جنوبي کوریا د سانچو د سیند پر سر کنګلیدل د نړۍ د ډیرو سیلانیانو لپاره د خوشحالۍ زیری دی. نه یوازې د شمالي کوریا نه، بلکې د نړۍ د نورو هیوادونو څخه هم په سلهاو خلک د کبانو د نیولو جشن ته راځي او کبان نیسي. سانچینو سیند د ژمي په موسم کې کاملا کنګل کیږي او بیا خلک د سیند په کنګلو کې سوري باسي او کبان نیسي. بیا هغې خواته ځوانان او تنکي ځوانان یخ اوبو ته وردانګي او په چنګک نه، بلکې په لاسونو باندې کبان نیسي. د دې جشن یو تنظیموونکی وایي چې په 30 ورځو کې د دې ځای څخه د 500,000 په شاوخوا کې سیلانیانو لیدنه کړې او په ورځ کې هغوی د 2 او 3 ټنو په وزن سره کبان اوبو ته خوشي کوي. جرمني. بیا د دې هېواد د غرونو په لمنه کې د ژمي په دې یخه هوا کې په ناسته د سکي وهلو یوه ډېره په زړه پورې مسابقه هم ترسره شوه. دا مسابقه به د 2 اړخونو لخوا ارزول کېدله. یوه دا چې لوبغاړی به په څومره سرعت سره ځان د پایټکي ته رسوي، دوهم دا چې لوبغاړی باید د دې هڅه وکړي چې ځان پر دیوال باندې ونه وهي، او دریم دا چې کله چې د پایټکي ته ورسېدل نو خپل سرعت داسې کم کړي چې خط شاته په ډېر کم سرعت سره ودرېږي. نو دا و چې د ایټالیا څخه یو تن وکولی شو چې د لوبې ګټونکی اعلان شي او د 2015 کال د سکي وهلو ژمني ټایټل خپل کړي. په دې مسابقه کې 24 نارینه وو او 13 نجونو ګډون کړی وو. او بلاخره انګلستان. د بربري د کمپنۍ د نارینهوو د فیشن یوه ننداره هم ترسره شوه. په دې ننداره کې د 2015 کال د نارینهوو د کالیو ننداره خلکو ته وروښودل شوه، او هغوی نه یوازې دا چې کالي نندارې ته وړاندې کړل، بلکې داسې عینکې هم پر سر کړې وې چې د کالیو سره یو ډول وي. په دې ننداره کې د بربري د ډیزاین د کمپنۍ 5 مختلفو کمپنیو ګډون کړی وو او خپل وروستي محصولات یې نندارې ته وړاندې کړل. داسې په پام کې ده چې پاس له لندن څخه به هغوی پاریس او بیا جرمني او ایټالیا ته هم سفر وکړي.